ګال ګلیډیټرز به هڅه کوي چې د یو وروستي ځل دپاره بیا ورسره بختیاري وکړي او د LPL لومړی پړاو سیالۍ یا د لومړي ایډیشن سیالۍ وګټي او اتلولي لاسته راوړي. بله همداسې سلامونه ټولو لیدونکو ته. مومن صاحب د ګال ګلاډیټورز ستا د خوښې لوبډله نن که لږ هم بخت ورسره یاري وکړي نو بل د اتلولۍ جام به په څلورو بریاو بیخي ترلاسه کړي. که دې خوښه وي دغه د تیرو سیالیو هایلایټ به وګورو، سیمه فاینلونو چې ګال ګلاډیټورز څنګه راغله، ورسره جفنا څنګه تر فاینله ورسېدل او ته داسې خوبوړی هم ښکارې دا ستا خوب به هم لاړ شي بیا به دې راکښېنوو چې راسه اوس نو تبصره وکړو په فاینل. سمه ده ورځو. هڅرنګه مهم لوبغاړی او د خپل ټیم دپاره جفنا لپاره چې دغه لوبه وګټله، دري صاحب جفنا وښوده چې خپله پیاوړتیا بیا وښودله په دې خاطر چې پیل کې داسې ښکارېده شاید دوی 190 200 منډې وکړي او بیا دوی محدود شول شاوخوا 160 منډو ته 160. خو په داسې ډول د دې منډو دفاع وکړله چې شاید 140 منډې هم که دوی درلودی نو دفاع یې کوله. یقینا زبردسته لوبډله ده. خصوصا تا د هڅرنګه یادونه وکړله، نه یوازې په دې سیالۍ کې دی د قیمتي یا بهترین ښه لوبغاړی د خپل لوبډلې لپاره ثابت شوی دی، بلکې په ټول لیګ کې 14 تر ټولو ډېرې زیاتې ویکټې یې ترلاسه کړي دي، بهترین توپ اچوونکی پاته شوی دی او تقریبا ویلی سو چې په هرې لوبډله کې په هره لوبه کې د خپل لوبډلې لپاره پوره کار کړی دی او د سیاله لوبډلې له منګولو یې لوبه ایستلې ده. بیا نو یقینا چې د شعیب ملک غوندې لوبغاړی، مثلا د تشاره پریرا غوندې لوبغاړی ورسره یې، نو هغوی کولی شي چې په اسانۍ په لوبډله لوبه منګولې ښخې کړي او هغه کنټرول وساتي تر وروستیو پورې او ساتلی هم دی. بالکل د ویکټو ترڅنګ بل د کنټرول او بریالیتوب نښه دا ده دري صاحب چې په هر اور کې تر 6 منډو کمې منډې ورکړي او په شل اوریزو لوبو کې دا غټه لاسته راوړنه ده. یقینا یعنې شاید لکۍ څخه هم ډېر مخکې اقتصادي توپ اچوونکی دی. فکر کوم چې شاید د لست په سر کې وي. لومړي سیمی فاینل ته که وګورو هلته کولمبو ونه شو کولی چې داسې یو ښه هدف وټاکي، که څه هم 150 منډې هم ګال ته ستونزمنې وي او دا یې ښودله چې په سیمی فاینل او په فاینل کې به 150 منډې هم ستونزمنې وي، خو یو څه کمې وي. نن هم اوس خبر موږ لاسته راوړو چې جفنا ټاس ګټلی، لومړی بیټینګ ته زړه ښه کړی او زه فکر کوم همدا دلیل یې هم دا دی چې که دوی یو مناسب هدف هم لاسته راوړي چې هغه 150 160 منډې وي نو مقابل لوری تر فشار لاندې نیولی شي. بله یعنې تیر سیمی فاینل ته په کتو چې دوی د ډامبولا په وړاندې 160 منډې دفاع کړي، بیا غواړي چې دفاع کړي او دلته د فاینل فشار هم ډېر زیات د دوی سره مرسته کولی شي. خو د ګال ګلاډیټور لوبډلې لپاره به څومره سخته وي په دغسې یو لوبه کې که تر 150 لوړ هدف ورته ټاکل کیږي؟ د ګال ګلیډیټرز که وګورو موږ ما مخکې هم اشاره وکړه چې ډېر په چانس راغلی دی زه پورې یوازې 2 لوبې ګټلې وې او دلته باید چانس ته منتظر واوسېږي. دلته هم چانس ته به منتظر او هم تر ځای به زه فکر کوم فشار په جفنا یي، ځکه تمه اوس له جفنا کېږي. ټول وایي چې د کاغذ پر مخ جفنا پیاوړې لوبډله، جفنا توازن ښه دی، لوبغاړي پیاوړي دي، له ګال څوک دومره تمه نه کوي، نو شاید دغه فشار که هغوی په ځان احساس کړي جفنا دا شاید د ګال په ګټه تمام شي. همداسې ده ځینې لوبغاړي داسې دي په ګال ګلاډیټورز کې چې توکلي دي، یو لوبه کې که وچلې دی بیټ یې کار کوي، لکه مثلا اعظم خان یادونه کولی شو خپله د افغان حضرت زاځي چې ډېر نه دی ځلېدلی، تمه ځینې کېږي که یو ځلې بیټ وچلی دی نو ښه کار کولی شي. د افغان لوبغاړو کارګردګي تقریبا د ځینو لوبغاړو ډېره ښه وه مومن صاحب، او واقعا ځینې لوبغاړي ډېر ښه وځلېدل، ځینې دومره چې تمه ترې کېدله ښه ونه ځلېدل. په هغو کې چې ښه لوبه زما په نظر وکړل سمیع الله شینواري نوم یادولی شو چې ډېر پیاوړی رول یې ولوباو د خپل ټیم دپاره او جالبه دا ده چې په بیټینګ کې دغه رول ولوباو. بله حال دا چې یو ډېر ښه آلراونډر لوبغاړی دی نو داسې سیګنال ورکوي سمیع الله شینواري چې غواړي بیا د افغانستان په کرکټ کې راښکاره سي او خصوصا په تیز کرکټ کې. تساره هڅه کوي چې جفنا ښه هدف وټاکي او ګال باندې فشار راوړي. ښه اوس دا راز یې ونه وایه چې ولې راغلو ټاس ته؟ ټاس ته په دې راغلو چې خپله روشن ابیسنګي موږ سره میلمه ده او له ده سره به په LPL باندې څو خبرې څو پوښتنې ترې لرو ورسره به غږیږو. بله نو روشن ابیسنګي د کرکټ نړۍ ډېر پیاوړی مبصر او د لنکا لیګ له پیل څخه تر پایه ورسره و مومن صاحب، نو هر څه ډېر معلومات دی لري. Thank you very much, Roshan, for being with us, for being with RTA Sports.
My first question to you is, we have seen the first edition of LPL, today is the final. How useful, how beneficial do you think this league is overall for the development of cricket in Sri Lanka and for the quality of cricket in Sri Lanka? Well, first and foremost, thank you for having me on RTA. I'm just honored to be your guest. And as far as the league, I must tell you that Sri Lanka is one country that didn't have a good T20 league. Every other country, almost every other country in the world had it. And Sri Lanka, from being a top T20 nation, has plummeted to almost the bottom half of this of the T20 ranking. So everyone in Sri Lanka is quite excited about this league, and we are kind of hoping that this league will propel Sri Lanka back to that original level. Lots of young cricketers will be found, the experience gain will be very good, and overall it will benefit the game, the players, and also in this difficult time when, as you know, the world is ravaged by this pandemic, it will showcase the country in very good light. So lots of positives out of it for Sri Lanka. Why didn't we see Sri Lanka star players like Mahela Jawardane, Kumar Sangakkara, Dilshan Malinga, and LPL as a coach, as a player, as a commentator? Well, as far as Mahela was concerned, he was involved with an IPL team. Dilshan, I think he's at the moment in Australia. Malinga was supposed to play, but then he actually was not available on fitness grounds. Kumar Sangakkara, I'm not actually sure. As far as they being commentators, it's the decision that the company that holds the rights, production company, that makes the decision. The rest, I don't know whether they were available. If they were, surely the Sri Lankan, Sri Lankans would have loved to have had them because they are national treasures. And as you correctly said, they are very important people who have contributed to Sri Lanka cricket. And coming to the rules of the qualification, I think Galle Gladiators will be feeling very lucky, and on the other hand, Colombo will be feeling a little unlucky not to have made it to the final. What is your opinion about that? Well, you're spot on. That's very true. I mean, you cannot possibly decide the fate of a team by one match, particularly after they had won 6 games. But I think the ground reality is that Sri Lanka cricket was really tight for time, because I believe they start a tour of South Africa for tests on the 18th morning, and this tournament had to end on the 16th. So considering all that, and considering the short space it had and the time, this was, I believe, the best they could have done. But I believe that come the next edition, because lots of people have voiced their opinion, just like you. The Honorable Minister of Sports have voiced his opinion, Angelo Matthews himself, and I'm sure many others have voiced their opinion to ensure that there is a playoff. So I think this change will come in from the second edition onwards, which is now scheduled for July, August 2021. And if you can also comment on the performance of Afghan players in this year's LPL, and considering their performance in the first edition, do you expect more Afghan players, to grab attention from the franchises in the coming years? Yeah, the biggest plus that surprised most of us was Quez Ahmed. He, I think, is really star class. The poor chap was injured, I think, in that last game, so that's why he struggled. But I think he's a real quality player. He's someone who's going to take this world by storm. He's not just a quality leg spinner, but he's also a brilliant batsman, excellent fielder. He is the total package. I'm a bit disappointed with Navinul Haq because he came with a huge reputation. For some reason, he just could not deliver. But I think the world's talking about Quez Ahmed, and everyone here will be hoping that many more young Afghan cricketers and some senior ones would join the Lanka Premier League the next year. That's what we all hope for. Thank you, Roshan. Thank you so much for your time and for being with us. It was a pleasure. Thank you for all your help, and we are honored to see you
being so interested in the Lanka Premier League. بله ډېره مننه روشن ابیسنګي ډېر ښه ځوابونه وویله خصوصا د ماهله جوردني هغه د ستورو لوبغاړو په اړه باندې ښه به دا وایي د دوی کرکټ بورډ دا چې ایل پی ایل د لومړي ځل لپاره یې ترسره کاوه مخکې له مخکې د دغه ستورو سره خبرې کړې وای او هغوی دې ته راضي کړي وای چې په دغسې یو لیګ کې چې د دوی خپل لیګ دی د هغه لپاره چمتووالی ونیسي پروډیوسر وایي چې د ریس صاحب نه پوښتنه وکړه چې څو فیصده خبرې دې واخیستې د روشن نه ټولې مو واخیستلې خبرې یقیني ډېر منطقي دلایل یې وړاندې کړله خصوصا د لوبغاړو په اړه د ګراوند او د لیګ په اړه باندې نو لوبه هم پیلېدونکې خو ده خو د هغه څخه مخکې مومن صاحب لوبغاړو یو ډول مبارزه کړې ده په بیټ باندې توپ ایښی دی او دغسې څو وارې څو کولی شي هغه ځینو سترو لوبغاړو کړي دي غواړو چې هغه هم وګورو دغه څخه وروسته مومن صاحب بیا مو زړه دي چې لوبې ته ورسو لوبه وګورو چې کومه لوبډله اتلولي ګټي ښه خبره ده په بخښنې سره ستونزه ده تخنیکي ستونزه ده زه به یو لنډیز د دوی د خبرو تاسو ته وایم یو خو تا د سریلنکایي ستورو لوبغاړو د نه لوبېدو خبره وکړه چې دوی مصروفه دي بله خبره هم دا وکړله چې دغه د کوالیفیکیشن قانون چې کوم آی پی ایل کې و ولې په ایل پی ایل کې نو دوی ویل چې همدا دلیل یې دا و چې دلته دغه د مهالویش او د وخت کمی له وجې دوی ونه شو کولی د سریلنکا ټیسټ لوبې را روانې دي او دوی هڅه کوله چې تر هغو مخکې دغه لوبې پای ته ورسېږي او څو ورځې دم هم دوی پکې ولري نو د وخت کمی له کبله دوی ونه شو کولی چې دا کار وکړي خو تمه کېږي چې په راتلونکو پړاوونو کې به دغه د کوالیفیکیشن قانون لکه څنګه چې آی پی ایل کې دوی به هم په پام کې نیسي دا دلیل خو وړاندې که خو یوه لوبه بله اضافه کېدلی دې دومره تاوان نه کوه یا دومره وخت یې نه نیوه مومن صاحب ښه خبر دا ده چې نن په لوبډله کې حضرت ځاځی هم سته په فاینل کې د خپل لوبډلې لپاره به اوپننګ ترسره کوي د ګونتلیکاس سره او یو بل زیری هغه دا دی چې لیدونکي دا چې پر ملي سپورټ موږ ګوري د دې باوجود دغه سیالۍ چې نن فاینل دی پر ملي ټلویزیون هم کتلی سي چې د هیواد په هر کونج کې واوسي ډېر ښه زیری دی او حضرت ځاځي راوستلل ټیم کې شاید ګال ته یو ډېره د پام وړ ګټه وکړي ځکه دا سړی وړتیا لري چې په یوازې لاس لوبه په خپل ټیم وګټي او ځینې وخت په فاینل لوبو کې دغسې جالبې پرېکړې د دې لامل شوي چې یو لوبډله بریا ته ورسېږي نو وبګورو چې حضرت ځاځی څنګه ثابتېږي نه بله زه د لوبې یا مخکنۍ ویډیو په لور باندې لوبې په لور باندې